عقل می د مینې غلام کړی دی نو دا مې څومره ښه انتظام کړی دی خبر جواب پہلا سنگ آورت پخت کی سلام کڑے دے نو دا جہان او آغا جہان ستا سوشو
اختن خدا چگنه ا درنگ تور وی شپارہ میں بس گنے بھی کملا کملا ہزار در سن لو لبی دستر گرب کی مکتب دلی ونو کی اور کوٹے کا گانے بھی کلندر آغا منصور کرا بخبلا زمانہ سینا